زموږ نیکسټ ټاسک دلته کې یو دا پاتې شو چې لکه ټوټل کاونټ کولو $TOTAL is equal to 0 ټیک شو ټوټل کاونټ کولو 0 یو به بل کار زموږ دا وکم دلته کې ډسکاونټ چې کوم دی هغې کې به زه ویلیو ولیکم 0 ډیفالټ ویلیو به صحیح ډسکاونټ VALUE is equal to 0 ډیفالټ به په دې کې ویلیو سره راځي 0 به راځي ټیک ده بیا به کې کله یوزر خپل څه ویلیو ایډ کړه نو هغه ویلیو به خو چې ډیفالټ په دې کې 0 وي ټیک ده اوس زما کار دلته کې دا دی چې دا ټوټل په سرور باندې کاونټ کولو نو هغې دپاره ما داسې کار وکړو چې چیټ جی پي ټي له ما خپل پرومپټ ورکړو دلته کې مو ورته خپل کوم کوډ ولکړو ریلیټډ کوډ چې و دلته کې مطلب ما ورته ویل چې په دې کویري کې زه سلیکشن کوم د ټیسټونو ما سره الریډي ټیسټ راځي صحیح شوه دې نه علاوه چې کوم دی کله پیشنټ زه اوس فارم سبمیټ کړي نو په هغې کې ما سره لکه یو ویریبل مې هغسې $ټوټل 0 نو زه دلته کې دا غواړم چې دا هر څه چې دی د دقې ریزلټ د ویریبل کې زما ډیټا موجود ده خو کوم ځای کې د دې ویریبل چې دی په دې کې آیډیا نه موجود دي چې کوم کوم ټیسټونه دي نو دا هغې ټوټل د کاونټ شي دلته کې ما له ریسپانس راکړو چې دا به څنګه کاونټ کړي ټوټل ټیک شوه د ما له الریډي کوډ راکړو صحیح شو دا کوډ به چې زه راواخلم دا به زه کاپي کړم د دې ځای نه او دا به زه په دې ځای کې ولګوم تاسو ته به اوس ایکسپلین کړم چې په دې کې شوي څه دي ټیک ده دا ټوټل ما واغستو بای ډیفالټ په 0 وي چې دا اوس دلته پیسټ کړم او دا به انډنټیشن ورله ورکړم دا به زه لرې کړم د دې نه ټیک شوه دغه شان دې سره به دا لوپ چې دی دا کمنټ په دې زه لرې کړم چې لږ برابري ټیک شوه اوس دلته کې چې دی ټیسټس دا ویریبل چې کوم دی په دې باندې دی لوپ چلی ایز ټیسټ آی ډي مطلب دا چې د ایرې نه به په دې ټول ایرې به لوپ چلی او په هره پیره به چې دی یو ویلیو راخلي نو په دې ایرې کې څه دي نور پکې هېڅ هم نشته خو صرف دغه د ټیسټونو آیډیا نه پکې دي که نه نو دی به دغه آی ډي راغلي صحیح شوه چې کله آی ډي راخلي نو فار ایچ ټیسټ ریزلټ ایز ټیسټ آی ډي ټیک شوه دا د ټیسټ بیا به دې ښه ټیک شو دا یو لوپ شو چې په دې لوپ کې به چې څونه ټیسټونه سلیکټ شوي د هر یو ټیسټ لپاره به یو پیر لوپ چلیږي بیا سیکنډ لوپ دا دی سیکنډ لوپ دا دی ټیسټ ریزلټس ایز ټیسټ دا چې کوم دی که نه ټیسټ ریزلټس دې کې چې کوم ده ډیټا ده او په دې کې به ډیټا ده او په دې کې یو ټیسټ چې دی هغه راځلي نو چې په کوم ځای کې د ټیسټ هغه آی ډي چې ده هغه میچ شوه د ټیسټ د دې آی ډي سره کم آی ډي چل دی کې د یوزر د ټیسټ ته یو پیر به دا رن کېږي نو ټوټل سره به څه چل کېږي د ټیسټ چې څه پرایس و هغه به ورسره ایډ کېږي او چې کله دا دغه شي نو دا کله پرایس د دې معلوم شو نو دا انر لوپ چې دی دا به ختم شي او دا اوټر چې دی تر هغې پورې رن کېږي چې څو پورې دا ټوټل معلوم کړي نه وي نو زه به داسې کار وکړم چې هلته کې به زه ټوټل ایک وکړم او زه به دا ریفرش کړم دا به زه ټیسټ کړم په دې ډیټا باندې ټیک شوه او دلته کې به زه 200 400 1100 ټیک شوه زه 8 پیشنټ باندې کلیک کړم د ده کالکولیشن د وکړو او 1100 یې راواغستو نو مطلب دا چې کالکولیشن کېږي زه به یو پیر بیا هم ټیسټ کړم 50 او 550 950 ایډ 950 ټوټل راواغستو د ده کالکولیشن چې دی برابر دی صحیح ده نو دلته کې کالکولیشن برابر کېږي زه به د دې نه دا ایکو هم ختم کړم او دا به هم ختم کړم نو اوس زما کویري چې ده هغه به آی هوپ چې برابر رن کېږي نو زه اوس د دې پیشنټ انټري به وکړو دا ټیسټونه به ورله سلیکټ کړو ټیک شوه او دله به زه ډسکاونټ هم ورکړم 100 او ایډ پیشنټ ریکارډ باندې زه کلیک کړم نو د پیشنټ انټري چې دا هغه ښه په خوشحالۍ سره ونه شوه او ما له ایرر راکړو اوس به دا زه وګورم چې ایرر په کوم ځای کې دی unable to add patient try again ټیک شوه اوس اصل کې به مسله راغلي پیشنټس ریکارډ هم نه دی راغلی یو ټیبل ته هم انټري نه دی شوي ټیک ده نو په نیکسټ ویډیو کې موږ دا ډیبګ کړو چې د دې مسله څه وه د دې کوم ایرر چې دی ایرر به موږ ځان ته ډسپلی کوو نو چې څه مسله موږ ته به یې پته ولګي